د ګوګل د فری پیکیج د پاره پر رجسټریشن څنګه کوي؟ ګوګل په پاکستان کې دفتر کول او کړه دی، نو د هغې د وجې نه د پاکستانیانو د پاره د یو کال لپاره فری اپر چې دی دا لګولی دی چې په هغې کې تاسو رجسټریشن کولی شئ او د هغې نه تاسو پیدا چې ده دا اوچتولی شئ، چې په هغې کې تاسو په اے آی باندې ویډیوګان تصویران خو الریډي تاسو جوړول هم شئ، تصویران په کوم جوړولی شئ، دغه شانتې خپل اوتار په کوم جوړولی شئ، نور ډېر څیزونه دي چې هغې تاسو پیدا چې دی دا اخیستی شئ او د دې د کال ستاسو نه 15,000 روپۍ چې دی دا به اخیسته کېدی او دا به تاسو ته مکمل فری چې دی دا به میلاویږي. لکه د میاشتې به ستاسو نه 1400 روپۍ چې دی دا به جمع کېدلې، اوس به تاسو ته دغه مکمل فری چې دی دا به تاسو ته میلاویږي. نو د هغې لپاره موږ د خپل سکرین ریکارډینګ چې دی دا ځان سره کولاوو. موږ چې څنګه خپل سکرین ریکارډینګ کولاو کړو، د ویب سایټ چې دی دا زموږ سره کولاو دی، دا به تاسو ته کارېږي. به دې کې ټول هر سره ورکړي دي چې جیمنای چې دی دا ستاسو دپاره فری ده. جیمنای لیو پکې ورکړی دی، جیمنای اومن ورکړی او بیا 400 جی بي چې دی دا ورکړي ده چې د هغې د پورې چې دی سټوریج او دغه شانتې ویډیو ور سره چې دی تاسو به دې باندې کولی شئ. دغه شانتې لاندې چې دی نور معلومات هم ورکړي، هغه تاسو کتلی شئ په اردو کې لیکلی، ځکه زموږ دا ګوګل او جیمنای چې دی دا په اردو کې ده. دلته کې چې دی موږ د دې لپاره چې دی دا اودي پټه او سپین لیکل به وو. څنګه چې دا ویب سایټ کولاو کړو د اودي پټه او سپین لیکل به د ځان سره وو، نو موږ ته به ورپسې مخ چې دی دا به کولاو شي. ځینې کسان به وایي دا ویب سایټ به له کوم ځای نه کولاو، نو دا راته هم ښیم چې دا به تاسو د کوم ځای نه کولاوئ. څنګه چې موږ به دغې باندې زور وکړو، موږ ته دا مخ چې دی دا کولاو شو. چې دا مخ کولاو شو نو په دې کې اولنی چې دی دا هغه افر دی، تاسو ته مکمل فری درکوي. خو که لاندې دلته کې وګورئ د دې دا کم ګران پیکیج چې دی کوم چې په 5,600 روپۍ د میاشتو، نو هغه تاسو له نن سبا په څو درکوي؟ هغه تاسو له 75% چې دی په هغې ډسکاونټ لګېدلی چې هغه هم تاسو له په 1400 روپۍ درکوي. په 1400 درکوي، نو په دې کې ټول هر سره چې دي دا موجود دي. خو په دې کې ورسره یوټیوب چې دی هغه هم موجود دی. تاسو ته به یوټیوب چې دی هغه به تاسو ته میلاویږي، فری چې دی هغه تاسو ته په دې کې هم میلاویږي او دلته کې دا نور سره چې دي دا مکمل تاسو ته فری چې دي دا به دې کې میلاویږي. خو زموږ د دې سره کار نشته، موږ به دلته راشو کم چې د پاکستانیانو دپاره مکمل فری دی. نو طلبه علم کے لیے پیشکش حاصل کرے دا لیکلی دی، دا به ځان سره ووایي د اودي پټه او سپین لیکل چې دي دا به ځان سره دغه شانتې ووایي چې دا څنګه ووالل. دلته کې بیا جاري رکھیے، دلته کې جاري رکھیے لیکلی دی. اودي پټه او سپین لیکل کېدای ستاسو هغه په انګلیش کې، تاسو په انګلیش کې کمی، خو اودي پټه او سپین لیکل چې دي دا به ووایي چې ستاسو طالب علم یې، نو تاسو ته به دا میلاویږي. لکه چې سکولونه کې خو ځینې کسان به وایي چې موږ خو سکول ته نه ځو، ستاسو په کور کې به لازم ماشوم په هر کور کې، که په کور کې نه د تره زوی یو بل یې د هغه هغه راوالی د هغه په هغې هر سره باندې چې دی تاسو رجسټریشن چې دی دا کولی شئ. او باقي دلته دغه فارم دی دا خالي ډکول غواړي چې ملک دی ملک پاکستان دی، ایجوکیشن خپل دغه دی، دغه شانتې نوم پکې خپل ورکول دي، دلته کې ډیټ اف برث دی، ایمیل دی او دلته کې ویریفای مای سټوډنټ سټیټس دا لیکلی دی. دا خړه پټه ده او سپین لیکل دي، دا به ځان سره ووایي کوم ګری کلر چې دی دا به ځان سره ووایي. نو تاسو ته به ورپسې مخ چې دی دا به تاسو ته کولاو شي، ورپسې مخ کولاو شي. په هغې کې به صرف تاسو سره سټوډنټ کارډ په لازمي د سکول مې او د کالج مې دار شي. هغې نه به تصویران چې دی دا به وکاږئ او هغه به ورته ورولېږئ چې څنګه یې ورولېږل، نو تاسو ته به بیا لږ ټایم پس چې دی ایمیل به راشي. نو 99% کسانو ته خو دا راځي چې تاسو د دې لپاره رجسټر شوئ، خو 1.5% چې دی اکثره غلط فارم چې دی پول کې هغو ته نه راځي. نور چې دی تاسو ته به ایمیل راشي، د هغه ځای نه تاسو ټول هر سره کولی شئ، بیا مکمل فری پیکیج چې دی هغه تاسو حاصلولی شئ. خو د دې دا لینک به تاسو ته کوم ځای کې میلاویږي، د دې لینک چې دی هغه به د دې ویډیو په ډسکرپشن کې په یوټیوب کې مظلوم یار اوفیشل تاسو سرچ کوم، زموږ د یوټیوب چینل به راته راشي، د دې لینک چې دی دا به تاسو ته هلته کې میلاویږي.